اعتراض کوونکي وایي دوه کاله د مخه حکومت ژمنه کړې وه چې د خواجه رواش په ښارګوټي کې به ورته د هستوګنې لپاره اپارتمانونه ورکوي، خو تر اوسه یې دا ژمنه عملي نه کړه. د دوی شمیر چې لسګونو ته رسېده د پنجشنبې په ورځ د اعتراض په توګه راټول شوي وو او شکایت یې کاوه چې د نوي حکومت له جوړېدو سره د دې اپارتمانونو چارې په ټپه ولاړې او د دوی ستونزو ته هیڅ پام نه کېږي. د اعتراض کوونکو له ډلې عین الدین وویل: شما جمع از مردم معترضین را که امروز اینجا میبینی، اینا آپارتمان دارند اینجا. تاسی چی دا معترضینو ډله وینئ، دوی دلته اپارتمانونه لري. څلور کاله کېږي چې په منظمه توګه یې قسطونه دولت ته رسولي دي، خو له بده مرخه چې اپارتمانونه ورته نه دي ورکړل شوي او چارې یې په ټپه درېدلې دي. دوی د یوې اعلامې په خپرولو سره له حکومته وغوښتل چې دوی ته د ژر تر ژره اپارتمانونه ورکړي او د نورو د ودانولو چارې دې هم پیل شي. د اعتراض دا غږ په داسې حال کې راپورته کېږي چې جمهور رئیس پر اداري فساد د ښاري پراختیا وزارت د شپږو تورنو رئیسانو دندې ځنډولې دي. جمهوری ریاست شاوخوا یوه میاشت مخکې لوی سرنوالۍ ته حکم کړی چې دغه کسان دې ممنوع الخروج او قضیه دې وڅېړي. په خواجه رواش کې اعتراض کوونکو دا هم ویل چې په وزارت کې اداري فساد وزارت پورې اړه لري، خو دوی حکومت ته پیسې ورکړي او په هیڅ صورت د اپارتمانونو په ورکولو کې ځنډ او خنډ نشي منلی. په عین وخت کې د خواجه رواش د ښارګوټي د چارو مسؤول نوین احمد وویل چې په یاده پروژه کې د کارونو د ځنډېدو لامل په اداري پروسه کې د یو لړ بدلونونو راوستل دي. نوین احمد وویل چې د پروژې چارې په سلو کې پنځه نوي بشپړې شوې او د اپارتمانونو د ویش لړۍ به په راتلونکو میاشتو کې په مسلسله توګه دوام ومومي.